دا تراب د مرګ وصیت په غور واوره د دې کلو او خاریو پوښتنه وکړه. خټک صاحب د اټک د سیند په غاړه غاړه ولاړ سه د خټک او یوسفزو پوښتنه وکړه. په قلار قلار مې یو څه ثوابی ته د یوسف او شیربانو پوښتنه وکړه. جنازه مې ملکن په سکو کېږده جنازه مې ملکن په سکو کېږده د مومندو او باجوړو پوښتنه وکړه او په مزه مزه مې کوس که اشنغر ته په مردان کې د کوڅو پوښتنه وکړه او زه خلیل او داودزي په ما خبر کا زه خلیل او داودزي په ما خبر کا د آدم او د درخو پوښتنه وکړه او پېښور دره کوهاټ درنه هیر نشي پېښور دره کوهاټ درنه هیر نشي د هنګو د دعاو پوښتنه وکړه او زه پټل زما د مرګ یوه ټپه شه زه پټل زما د مرګ یوه ټپه شه د میرلې د ورشو پوښتنه وکړه چې د بنو مازدیګر درنه هیر نشي د وزیرو او بنوڅو پوښتنه وکړه چې د کوټې او چمن په لاره ولاړ سي د کاکړو د پټکو پوښتنه وکړه او بیا په بیړه بیړه راشه کور مې کور ته د هغې د سرو لاسو پوښتنه وکړه. هلته زما د ادبي سنګر یاران دي په سده کې د هغو پوښتنه وکړه او زه بنګه خالي شیرزی او یورغزو ته د توتکي د چنارو پوښتنه وکړه. د پکتیا ټولو قومو ته لاس اوچت کا د پکتیا ټولو قومو ته لاس اوچت کا د منګل او د زازو پوښتنه وکړه. د پکتیا ټولو قومو ته لاس اوچت کا د منګل او د زازو پوښتنه وکړه او د تیرا په تورو غرونو به راواوړې د تیرا په تورو غرونو به راواوړې د خیبر د اپریدو پوښتنه وکړه د خاطر د خاطرو به خاطر وکړي د خاطر د خاطرو به خاطر وکړي د حمزه د تاترو پوښتنه وکړه. د شمشاد په جګو سکو سلام وایا د شمشاد په جګو سکو سلام وایا په شلمان کې د تپو پوښتنه وکړه او انجلا صاحب ضریبه ازارنه وباسول نه چې وتیر شي په ډاګو کې د خیمو پوښتنه وکړه او نارنجګل مې د پټکي هروال کې کېږده نارنجګل مې د پټکي هروال کې کېږده ننګرهار کې د باغو پوښتنه وکړه او د ملنګ یو څو نارنجګل مې د پټکي هروال کې کېږده ننګرهار کې د باغو پوښتنه وکړه د ملنګ یو څو اشعار به چاته یاد وي اخوا دې خوا د بانډو پوښتنه وکړه د کونړ په سردرو جرګه جرګه شه د بهسود او درونټو پوښتنه وکړه. بهار صاحب په لغمان کې مهترلام بابا زیارت دی په لغمان کې مهترلام بابا زیارت دی او مازدیګر د تیرګړو پوښتنه وکړه په لغمان کې مهترلام بابا زیارت دی مازدیګر د تیرګړو پوښتنه وکړه او سرشاهي پچیر اګام درنه هیر نشي بابکر خیل صاحب سرشاهي پچیر اګام درنه هیر نشي چپرهار کې د ډاګو پوښتنه وکړه. د کفن پټکی مې کوک په سر راکېږده د کفن پټکی مې کوک په سر راکېږده بیا ورځه د خوږیاڼو پوښتنه وکړه او د تورغر د کفن پټکی مې کوک په سر راکېږده بیا ورځه د خوږیاڼو پوښتنه وکړه او د تورغر او د سرود په لویه لاره د تورغر او د سرود په لویه لاره د نری نری برجو پوښتنه وکړه د سپینغر د جګ دالان لاندې مې کېږده د سپینغر د جګ دالان لاندې مې کېږده د سنسوبې د اوبو پوښتنه وکړه وطنۍ شنه لوپټه په ما خوره کړه د سرګړي د وښو پوښتنه وکړه تر هغو مې خړو خاورو کې لیت نه کې د پریوتو دیوالو پوښتنه وکړه توقف مې جنازې د پاره واخله توقف مې جنازې د پاره واخله دواړه غاړې د مرچو پوښتنه وکړه او په ما خاورې کړه امبار چې ډز وانه ورم په ما خاورې کړه امبار چې ډز وانه ورم په مزار مې د ډیوو پوښتنه وکړه په مزار مې د ډیوو پوښتنه وکړه.